السلام علیکم ملګرو ګوري دا چې دی زمونږ د کلی چې دی د نوي کلی قبرستان دی مونږ سره د ډیران په سیند ختی یو خیر دا ډیران چې کوم دی دام د دې آواز د دې لپاره آواز چې ټول ضروري دي مګر تاسو ګورئ دې نه بخیر کې ډبلیو سی سی والا ډمپنګ ایریا جوړی دلته بچی دا ګند ډمپ کیږي دا دی اوس هم چې دی خرګاډي والا ماشوم سره ولاړ دی شل دې نه بخیر کې چې دغه والا ډمپنګ ایریا جوړی او زمونږ د کلی چې کوم ناظمان دي هغې چې دی بیخي په دې خبره باندې چې دی یا خو ځان نه کوي او یا خو چې کم دی هغه ټایم پاسې کوي هسې بس مونږ له په دې سترګو کې چې دی خورې راشیندي چې مطلب مونږ دا وکړو کلي لپاره مونږ دا وکړو نو افسوس سره ویم چې زمونږ د کلي مشران چې کوم دي لکه زه به سیاسي مشران یاد کوم یا چې کوم حکام بالا کې ناست دي سرکاري دفاتر کې ناست دي ښه مضبوط خلک زموږ په کلي کې ناست دي کمزوری پکې یو هم نشته هغې چې کوم دی د دې خلاف آواز نشي جوړ کړی زه چې دی ډېر د افسوس سره ویم او ډېر په سخت الفاظ سره ویم چې اسې د نوي کلي چې کوم مشران دي مونږ سره چې دی د بوس لاندې اوبه بوځئ او مچ چې دی اسې په سترګو کې راته چې دی او خورې مه راشیندئ خدا خو ډیران خبره وه دا چې دی زمونږ د کلي ایریا وګوره دا وګوره دا په قبرستان کې آبادي شوه دا لار جوړه شوه پوه شولې دا وګوره زمونږ د کلي پته نشته چې زمونږ په کلي بعضې نیم خلکو کې یا اسپیشلی زم پکې راځم چې مونږ کې بغیرت کله راځي دا وګوره دا هغه ځای دی چې کوم بلته کې په اورګوټوالي باندې زمونږ فټبال کولو زمونږ مشرانو به فټبال کولو دا وګوري ښه دا ټوټل چې دی ټوله دیره لاړه او انشاءالله نوره به هم ځي زمونږ چرسو پورې مونږ غیرت نه راغلی کله کله چې دی مونږ د کلي په ګروپ کې چغې سوري وو چې را الله دې به مونږ رحم وکړي الله په بغیرتو خلکو باندې رحم نه کوي که په دغه بغیرتو کې زم راځم نو الله که په الله مونږ باندې رحم وکړي مهرباني وکړي چې دې خلاف چې دې روزي د دې خلاف آواز اوچت کړي انشاءالله چې کوم دې پورې زموږ وسره سیمه سره پکې ولاړ دي ملګرو دا چې زموږ د قبرستان بل طرف ته جنازګاه ده دا به ټول زموږ د کلي خلک ډېر ښه پېژني دا جنازګاه ده او که تاسو وګورئ دا خو چې دی د کلي دغه لپاره استعمالیږي جنازې پک کیږي د اختر مونځ پک کیږي د خوشحالۍ خبرې د اختر پر ورځ پکې خلک را جمع شي ټول پکې هغه یو بل سره ملاقات وکړي اختر مبارکي وکړي دا ډېر ښه اقدام دی ښه کار شوی چې مطلب پکې جنازګام جوړه شوې ده او پکې عیدګام جوړه شوې ده خادي سره دی خو که تاسو وګورئ دا د افغانانو یو جومات و کچا هغه سم پروت دی او که تاسو وګورئ داسې دا باغ و دا باغ چې کوم دی مونږ ته چې دی چې څومره زمونږ علم کې دي او خبرې چې مطلب دا باغ هم دا د قبرستان حصه وه دا نن سبا نشته دی ختم دی دلته کې هم خلکو بنیادونه چولی دي دا وګورئ نو ډېر د افسوس سره چې دی مونږ وایو چې زمونږ د کلي خلک اوس ماته نشته پته چې آیا مونږ به غلطه یو یا مطلب دا خلک به غلطه دي ځکه چې دا وګورئ مخکې چې کله مونږ دلته لوبې کولو فټبال به هم کولو کرکټ به هم کولو دا ځینې به دې ځینې ښکارېدم نه مطلب دلته د سر آبادي وه نه ٹھیک شوله دا اوس وګورئ دا آبادي کمزې پورې رورسېده تاسو به خپله ګورئ دا وګورئ نو آیا په دې کلي کې دومره تکړه ځوان نشته په دې کې چې زه ګیله من چې دی د خپل کلي مشران نه یم چې کوم سیاسي مشران دي کوم چې دی په بیوروکریسي کې ناست دي او چې کوم زمونږ اسپیشلی مولیان هم دي نو زه په دې باندې چې هغې نه چې ګیله کوم چې هغې هم د دې خلاف آواز نه دی اوچت کړی چې مطلب په قبرستان کې چې دی لګیا دي څوک د ځینه قبضه کوي څوک یې خرڅوي د دې خلاف چې آواز اوچت نه کړو ډېر د افسوس سره وایم ډېر د افسوس سره نو الله دې زموږ په کلي باندې رحم وکړي زموږ د کلي په خلکو الله رحم وکړي او د الله نه د رحم توقع الله ساتي چې کله مونږ کې سنا څه لږ غیرت وي سنا څه غیرت مونږ کې نو مونږ کې بچ دی الله تعالی به مونږ ته چې دی بیا هر بے شک مونږ باندې بچ رحم کوي چا یا مونږ کې غیرت نشته دی نو مونږ بچ دی مونږ باندې بالا تعالی سره رحم وکړي نو خدای لپاره چې کوم حکام بالا دي اسپیشلی د مونږ کلي کې معمولی خلک نه دي مضبوط شه پس حکومت کې شته او بل چې کوم دی په بیوروکریسي کې شته نو هغه د دې خلاف آواز ټول شي خو ایکشن پہ اغستے شی خو یا خو چدے جان بوجھ کے نہ کہ یا خو یری گی پتن سے چانہ یری گی او دی کی چدے کہ نکلی خلق ملوث وینو عام چدے پہ غلط دی او کدی کی سرکاری دارو والا مثال کے طور پہ نغم کا پکی ملوثی پٹواری نو انشاءاللہ دا خلاف پم چدے آواز چ تم نہ پٹواری چ پکی
خرید خلکو له کړی وي یا مطلب خرڅ کړی وي خلکو له خلکو له پکې فردونه جوړ کړی وي ان شاء الله دا خلاف پمزمه په دې باندې بچې مانه به سو ګیلنه کوي کاغه پټواری زما خپل رور ولینی کاغه زما رشتہ دار ولینی نو مطلب هغه کې به مانه دی ګیلنه کوي نو کلک مونږ کې غیرت راشي سبا بچې دې کم از کم د کلی خلکو ته زموږ چې کم کشران راځي راتلونکي نسل کم از کم دا خو به وي کنه چې کم از کم زموږ په دې مشر کې خو لږ غیرت و آواز کې اوچت کو باقي چې کم دې ګورو به چې کم زه پورې وس کېږي ان شاء الله منډه به سره وو او د خپل کلی چې کم دغه دي کله پکې دا خبره هم راغلې ده چې دا وګوري د قبرستان د دیوالونه ټول سوري جنازګاه د دیوالونه چې دی لګیا دي دا بالکل دغه شوي دي کرک شوي دي څه د وجې ته کې ټاؤنشپ ته یونایټډ ټاؤنشپ د هغې ټول اوبه په دې باندې راځي نو دا د هغې د وجې چې دی د اوبه راځي په دې قبرونو باندې څخه د باتھرومونو اوبه نو دا هم ډېره د افسوس خبره ده او چې کله مونږ معلومات وکړو لږ ته تور شو نو هلته کې دغه نه خبر شو چې یاره دې کې چې دی زموږ د کلي مشرانو پیسې اخیستې دي چې وته اوبه ولدې خورا ماتې کی اوس والله علم چې په دې خبره کې حقیقت شته که نه خو لکه دا که پکې څوک ملوث وي زموږ د کلي مشرانو کې او پیسې اخیستې وي نو ډېر د بېغیرتوب کار کړی دی نو کم از کم که د کلي په سر باندې غیرت نشي کولی کم از کم دا بېغیرتوب هم مه کوي چې خلکو ته اجازت ورکوي پیسې په والی څومره پیسې به درکړي لږ دوه لکه او تاسو هغې له اجازت ورکوي هغه ټول هر څه پې تبو برباد کوي نو ان شاء الله ما خو د خپل کلي خلکو سره دا وعده ده د خپل کشرانو سره د خپل مشرانو سره ان شاء الله ټیټ سترګې به هم چاته نه راولم کم از کم که د کلی دغه نشم کول ان شاء الله بد به مسره نکوم د کلی به سر به ان شاء الله چانه چې دې پیسې نه اخلم ان شاء الله دا مې شه د تاسو سره وعده ده په قبرستان کې ولاړې ما او دا حق زه دي ځکه چې یو رب مونږ هم دلته کې راځو ان شاء الله کم از کم د نیوی کلی په سر باندې او د خپل کشرانو په سر باندې د خپل مشرانو په سر باندې د خپل زنانو او ماشومانو په سر بالکل بچی دی ان شاء الله اغه ځان بټیټ سر کې نه راولم کم از کم پیسې بنه اخلم کې یوځي کې مې وس نه رسی شاته کېږم بخو مطلب دا چې هغه چاته بلاس نه نیسم بغیرتوب بنه کوم الله دې زمونږ چې بغیرتوب نو ساتي او الله دې زمونږ په کلی باندې رحم وکړي او الله دې زمونږ کوم مشران دي زمونږ کوم کشران دي الله دې پاغي کوم چې غیرت راولي په دې بخه پکېږي نه خبرې مې ډېرې سختې وکړي الله مو خوشحاله ساته او الله مو آباد ساته زما په خبرو کې څوک خبر شوی د ډېر د زړه د درد مې دا خبرې وکړې نو مهرباني وکړي چې څومره د چاوس کېږي کم کم ادارو کې دي چې دې لاسې رسي په دې کلي لپاره چې دې آواز اوچت کړي کارینو چې به زما دغه وسط کیمره ده خوله مې ده سب ان شاء الله چې د کیمرې په سترګه باندې تر هغې حده پورې تر هغې وخته پورې لګیم چر سو پورې د دې خلاف چې آواز نه اوچت کړو په دې باندې چې دې عملی کار نه شوی ډېره مننه جی الله پامان.